السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو قدرمند لیدونکو، زه مروه سادات تاسو ټولو ته هرکلی وایم او دعا مې همدا ده چې چېرته مې روغ جوړ به یې او سوکاله به یې او د روژې دغه مبارکه او بابرکته میاشت به د روغ صورت سره، د روغ ځان سره او د خوشحالۍ سره تېروئ. قدرمند لیدونکو، پروردګار په مونږه مسلمانانو ډېر رحمېدلی دی او دغه میاشت د رمضان مبارکه میاشت، د روژې مبارکه میاشت، دغه الله تعالی مونږ ته یو موقع راکړې ده. مونږ ته دغه موقع راکړې ده چې مونږ د خپل ګناهونو توبه پکې وباسو، مونږ عبادت وکړو، مونږ ښه عمل ترسره کړو، مونږ ښه کارونه ترسره کړو، مونږ خپل بد اعمال په ښه اعمالو باندې بدل کړو. دا د مونږ مسلمانانو دپاره دغه ډېره یوه مبارکه میاشت ده. د دې روژې مبارکه میاشت که په ګډو مونږ خبرو کو حساب یې نشته، که په ثوابونو مونږ خبرو کو حساب یې نشته. نو پکار دا ده چې د دې مبارکې میاشت په فضیلت باندې مونږ ځان خبر کو او د هغې نه پس غواړم یو لنډ پیغام دی چې زه تاسو ټولو سره غواړم شریک کړم او تاسو ټولو ته یې درکړم او زما په زړه چې څه خبرې دي، زما چې څه احساسات دي، غواړم تاسو سره هم شریک کړم چې راځئ انسانیت ته خدمت وکړو. راځئ چې د دغې روژې په برکت سره موږ دغه یو ګام پورته کړو چې زموږ شاوخوا ته کوم مسکینان دي، غریبان دي، یتیمان دي، کونډې دي او هغه خلک چې زه وایم چې دوه ورځې، درې ورځې هم هغوی وږي تږي ګرځي، ډېر نه ډېر که څه وخوري، اوبه به وڅکي، اوبه به هم کمې اوبه څکي، اوبه به همداسې اوبه څکي چې هغه نورمال انسان هغه په خپل نورمال ژوند کې هغه نشي څکلی، خو هغه به یې څکي ځکه چې هغه مجبوري د ډوډۍ دپاره هغه څه نه لري. ولې زه چې په یو ځای کې ناسته یم او زما په کور کې ما ته پروردګار ما ته هر څه راکړي دي، زه هغه لګیا یم خورم، زه دې ولې بیا بل انسان، بل غړی د خپل هیواد یا ګاونډی، زه ولې هغه همدغسې وږی پرېږدم؟ د دې به ما نه پوښتنه کېږي. اسراف پر ځای راځي چې د بل مدد وکړو، د اسراف پر ځای راځي چې د بل په کار راشو او د اسراف پر ځای راځي چې د انسانیت خدمت وکړو.